Nurul Amin. MashaAllah, MashaAllah. Da Shasib na di rolo ka na? Da ma Shasib tawiliu da khu nan sabah bilkul ghaib shwe de. Da khu tu din nwe kul chit kam de aga khadu pi jani na jay chalim chi sa ta woi. Makhki zaman gujro ki ba ho, betak ki ba ho, aga da pitalo wala chi kam ho, aga jahiz ke ba milawi do. بس بچے دایو سو شاہ صاحب ته زما ډیر ډیر سلامونه وایا زہ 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 بچے دا غیت بودا ماشاءالله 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 السلام علیکم دا تاسو سو کول ها جی السلام علیکم السلام علیکم دا ما غیت ویلو شاہ صاحب ته چلیم چی ها بار بنی ادم نشی وته باران دے یخنی دا لاسونه انزل ودا پارا مخکبه زمونږ دی اجرو کې بو بیٹک کې بو زمونږ د ثقافت زمونږ د تهذیب زمونږ د روایت حصہ وا او جهیز کې به ملاوی دو هغه پیتل والا بو بالکل او دا دالګرو بازار شي کم دی دا کیسه خانه کې دا دا زورند داسي اوس نوې ماشومانو ته اډو پته نشتا چدا نه دنن زمونږ دنن ماشومان ته د دې سیزن پتا نشته جیو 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 بارل مطلب تاسو ته نوم واغست چلمچی چلمچی او دې تبا اوسم نن سبا هم په دا روایت په سواد کې موجود دی دا روایت په سوابای کې هم موجود دی دا روایت په مردان کې موجود دی چر صدا کې مشتا چې کلا د کلو اړخ تاسو ورشي کنه جی لکه سوابای کې خارم شته ټوپې داس چې ټوپې وړو شانته خار دی زیدا غلا بردا غین داسې خار شانت جوړ شي خو چې کومه ټیپیکل کلی دی کنه هغه ته تاسو ورشي نو غین نن هم دار اخلي غیت لاس وینځن کې ها هغه مطلب هغه وای کنه چې لاس وینځن کې راوړه لوټه راوړه نو غي پسواد کې په دې سيزونو کې دا چې کم دی نو دا ډیر زیات عام دی اوس هم خو زمونږ خارونو وړخت دا سيزونه ختم شو جیو جیو مطلب بیسن رالو کنه ها جی بیسن رالو واشروم رالو ور سره بالکل بل تاسو دا خبره وکړه چې مطلب زمونږ د ماشومان دغه نو زم ما اسې دغه مال تنه کتل مې نجیب صاحب لاس مې کوه هني بلوچ ته مونږ لډې رخ کولې مزیدار شو انت ناشته راوړې دا یا مای کو زکی سے مونگل چرتا دود پتی را گوختی پتا لگی مارو دو را کولے لاس مینز نو مز من من را ل مچ ناشتا او کما بار کیف ټولو کتن کو تا سحر پخیر او د چلمچی یاد مونگا لاس وینزون کی چکم مونگا خبر او کڑا اغا زمون دروایات یاد کلتور هم صدا خو اسلام هم مونږ ته دا وایي چې لکه د لاس مینز د خوراک نه مخکې لاس مینزل د خوراک نه پس هم لاس مینزل زمونږ په اسلام کې هم او نن سبا خو ډیر ضروری دی ماسک لگول لاس مینزل بالکل او ڈسٹنس ساتل ڈسٹنس ساتل دا نن سبا ډیر ضروری دی ولې چې دا بیا وایرل شوی دی دوباره چې په اسلام آباد کې ما اوریدلی چې په اسلام آباد کې ډیر زیات کیس ډیر زیات چې لاهور کې کراچۍ کې ډیر زیات شوی ډیر زیات شوی دی او څنګه راشي او دا چلنچی په حواله سره خبره مې کول چې دې سره یو خود ماشومانو تربیت کیږي کنه د مشر کشر مطلب دا دی چې هغه کې هغه یو انا غونتی وی کنه نیگیټیو انا هغه ونه اوزی دا کار کولو مشرانو سپلای سم کول سیدا کول نو هغه د مشر کشر بیا لحاظ کوي منی څنګه چې اوس زمونږ د کشرانو او نه منله او تاسو او کته چې مری حادثه اکسیډنٹ شو شو ټول ملک چې دا سیدی کنه غمزده دي چی بالکل واقعیا تن افسوسناک واقعیا دا ماشومان باندې خلک په نور باندې خو ماشومان باندې خلک خپه شوی دي او زیات خلک درد دیدل چې کم دی هغه په ماشومان په وجه بالکل جی او تاسو ګورئ چې 100,000 او سلویخ شپیته زرا ګاډی ان شوی وو دا چې استیمیټ شوی دی دیو حالانکه الته لوډ په کار دی 30,000 to 40,000 پیپل او تاسو ایوریج یو لګوي چې یو ګاډی کې مینیمم سلور کسان وی او موږ سلور کینو جی او وای دا څه کوي دا اس یو ایوریج ایوریج د پاره ويم چې سامره مخلوق به غنا اخو تلی بي نه چې کم خلکو ته هوټل کې ځای نه دی ملو شو غل ځا ګاډي سٹارټ کا هیټر ان کا ا دې کې او دا واورې طوفان چې رالو هغه پای بند شو او کیس چې دی زه په دې خبره باندې لګ شانتم میم چې زمونږه مزمازه کار کوي کنه کوي چې مطلب ما ته پته ولګی دا چې یو خار کې ان شوم مری شو کالام شو یا گلیات دي ځکه کې ان شوم نجیب صاحب مطلب ما ته پته ولګی دا چې په یو غنټه کې خو زه خو لاړم کنه 18 غنټې 22 غنټې زما روټ خو بند دي یو غنټه کې ما ته پته ولګی دا چې یو ان چوا ورو خطا نو چې زه د شپې 9 بجو پورې ان د دې دا نه لس بجو کې بدل لس غنټې چوا ورو ورګین اټس مین چې لس ان چې بخیږي ان چې ټول شپې ورګین اټس مین چې شل دوی شین چې بخیږي نو چې دا سي دومره ان چونو زیات رخیږي لکه غخزتا
یا دغه زویتا یا دغه لورتا یا چاته رستم مخک چاکم ته دغه نراته چې وای دا واور زیاتیږي زم دغه رو اوزی چې کمی پیسې تاسو ځان د پاره سیل د پاره خو لاړ شي چې تر دابې ولا ګورې خکته کوشي رورو کوشي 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 چرته بس دکان مخې لراځي چرته بس دابې ولا راځي چرته بس کور ولا راځي دغه پیسې غیله د صدور شپګته لزر ورکې چې به موږ یو کمره راکای بس گاډه پرې دی بالکل او شازما سیبا مخکې یو هفته مخکې وتا انډیکیټ کړیو محکمه والا بالکل چې دلته مو نورځي ولې چې دا ورځي چې کم دي دا ډیر خطرناک دي دلته به واور بر بیا موږ حکومت ډیمیج کوو موږ حکومت یو بل باندې بلیم گیم بلیم لګاو موږ دا کوچې دا نو لکه اوس زبا لکه د سیاسي خبرونو کوم خو لکه اوس عمران خان بزی او ټول خلکو ته درات ډبې چې نجیب سیب ګورلا اند شي واور دا خان لاند شي واور دا بصیره لاند شي واور دا شازمی ګورلا اند شي دا اوس دا خو د وزیر اعظم کم اس کم دا ډیوټي نه دا نه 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 دا زما خپل سوچ دی نه خدا دې لوکل ایڈمنستریشن شته دا ڈی سی شو دا کمشنر شو مطلب اگے نوٹس کیو دا کیمرے لگی دلی ڈی سی سی کیمرے لگی دلی اگے تا پتہ دا او بیا ٹول ٹیکس باندے چکم گاڑی ان کی گی اگے نوٹس کی وچ دا مر گاڑی ان شو بیا ٹائم ٹو ٹائم تا پتہ لگی موسمیات تا استحال خئی بالکل موسم سدے زما کو وطن کی سروان دی کم کم جائے سدی سمرا با مائنس تروانی سمرا با پلس تروانی مطلب کہ دا خو مونگا مخ کلاڑو مون کمپیوٹرائز دور کی اسی مونگا مر مخ کی دغه او دغه باوجود مون تا پتہ لگی محکمہ موسمیات سدا بیا اخو یو دو کسانو هوټل والا زیاته بکړی اغه سره سٹول هوټلینګ والا غ بدنام شو چې جی 15000 روپے باندې خالی دا یو ناشته به ملاوی دا او هم دا سی وی 15000 د کمرې شپې کرایا یو کس هغه جړل اغه انټرویو ورکو چې ما ته واشروم تتلم نو ورل ما وته جی واشروم تزم و یو ول د کمرې بوکینګ وکړ نو بیا بتا تا واشروم به ملاویږي نو مطلب دا دی کنه چې دا به هیڅ چې کم ده دا کم اس کم یو وارننګ دی موږ د پاره او باقی دا دی چې ټیک ده حکومت خبره ده چې ټوریزم ته پروموټ کوي لګیا دی بالکل پروموټ دي کی خدا خو هغه سره مخکي هغه سایډ افیکټس بسې هغه د پاره سہولیات د پاره هغه باندې نظر ساتل ډیر ضروری دی نظر ساتل ضروری دی جی نظر ساتل ډیر ضروری دی جی مونږ به خبرې ترې کوو نور هم مونږ سره به خبرې ترې وی او مونږ سره ملمانه هم وی نور خبرې به ترې کوو د ټلیفون د لارې به مونږ تاسو سره خبرې ترې کوو مونږ به زو وړي شانتي د میله د مینه پس بیا راځو بیا تاسو سره خبرې ترې کوو ګرانو کتونکو زه لیبیا موږ تاسو ته هر کله وایو نن بلګ ما سره گزاره کوي ماست خپل درن مل منم ته پوسو کنه غي ما ته وی چې لک شانتي دھیما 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 لک کتل لګي زور سره خبرې کین مری بخرابي سو کوم زما سټایل دا دی کوشش کوم چې لګي ورو خبرې وکم چې زما تھروت پرابلم دی لک نو ولګ گزاره وکړو خیر دی بارل موږ سره ملمان راغلی دي زما چې نن دی غي نه موږ ډیر زیات ته پوښتنه وکړو لکه چې نن خصوصي خبرې کیږي مصر چې اړمبې کم ملمه دي هغه پروفیسر دي ډیر نور کار نه هم غي کی خو غي په غلام محمد قاصر په محرکات باندې نفسیات باندې غي پی ایچ ڈی کړی ده از هغه ته خپل سټوډیو کې هر کله السلام علیکم جی السلام علیکم پروفیسر راشد حسین صاحب سر ناشته څنګه یې تاسو خیر شکر الحمدلله السلام علیکم راشد السلام علیکم السلام علیکم زمونږ بل ملمه چې نن ناشته تاسو به هغه د هیڅ تعارف او د دې تعریف محتاج نه دي بیسیکلی هغه خپل ځان ډیر مطلب پیجندلې په یو سیس باندې دي چې هغه زمونږ په خیبر پښتونخوا کې د میوزیک ډیر زیات مطلب مونږ چې کله هم دغه کو زمونږ سمره هم غټ غټ آرټستان دي سنگرز دي زمونږ هغه زمونږ موسیقار دي هغه بالکل لکه دا غینا داسې نه دي چې لکه نا واقف دي بالکل غینا واقف دي نن به موږ سره کومې خبرې کوي مختلف ټایمونو کې غیر راغلي دي موږ سره په سټوډیو کې ما سره امټر پروګرامونه کړی نجیب صاحب ته هم یاد دي د دې علاوه اسی مغید خیبر خان خیبر د ټولو کور دی دا غیم کور دی زمونږ هم کور دی تاسو هم دی غیر راغلي وخت وخت خو نن چې کوم سیز لا غیر راغلي دي موږ په یو راګ باندې خبره کوو جی جی ما سره ناشته اے آر انور صاحب
زاغید هر کلیم السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو څنګه یی الحمدلله د الله پاک لاک لاک السلام علیکم جی سمرو رو خبر کوم نن ما ته یک ویلی السلام علیکم السلام علیکم ډیر زیاته مننه جی چې دا کلمنګ هارمونیم وینم موږ ته زلګه خوشاله شم چې کنور سنین نو زب میوزیک په لګه اورو کنه جی جی نو خلخ وای دروغ غذا ده نو کې دې شي زخه ته داسې نشم ویلې چې دروغ غذا ده بیبا چې موږ سره خبره کوي بیا ورته تاسو مو وایي کنه نو لکه زه دا ویم کنه چې انور صاحب چې کله تاسو لکه د موټ خبره ده جی جی چې کله تاسو په خ موټ کې نو تاسو لاوډ میوزیک اوري لګ ډیر فریش او لګ ډیر هغه مست سندره لګ مس لکه فلمی سندره او چې کله تاسو سیډ موډ کې نو ز په خپل کله کله داسې کوم په خپل موبایل کې ګورم چې چرته خپل غزل راوزی چرته خپل دغه نه دی د دې لپاره څه بل نوم پکار دی لکه د غزا ولا خبره چې زه ځکه ما داسې وي ځکه چې هر ټایم کې تاسو موډ چینج کیږي شاعری ته موسیقۍ ته د دې د پارس ډیر بل شان نوم پکار دی زما په خیال بنګه تاسو خبر سره ته خو لوګو خو مره وخت نه لګي کنه لوګو خو کله کله بالکل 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 جو موډ جی بالکل جی جی نجیب صاحب تاسو جی راشد صاحب ماشاءالله تاسو دمر سټڈی کړی دا غلام محمد قاصر صاحب او زمونږ ډیر درون شاعر ماشاءالله مرحوم تیر شوی او هغه کې دا کم سن کې تاسو 2016 کې جی ما امفیل کړی امفیل کړی پی ایچ ڈی نه خاجی امفیل کړی امفیل کړی او هغه شاعری کې کم خبره دا څه و چې هغه انسپایر شوی تاسو سر انسپیریشن والا چې دا نو هغه خو چونکی مونږه ډیر بچپن نه با په ټی وی باندې اکثر لا اور ایدوبم لیدوبم دغه شاعری به ماته اپیل کولو بیا چې ما کله ز ایم فیل کې انرول شوم نو ما خپل نگران ډاکټر عباس صاحب سره مشوره وکړه چونکی زما سایکالوجي سره ملکشان دلچسپی وا او لټریچر خو زما فیلډ دی نو ما دواړه یو ځای کول غوښته چې زما دواړه شوقونه ورکی عموم پوره شي او زما ایم فیل مو شي چونکی انټرسټ نو هغه ماته اجازه ترا کو بلکې اپریشیټ کو نو قاصر صاحب جی ډیر حوالی دی تیر دغه دغه د شاعرای کینوس تیر واسټ دی ها جی ما ورکی دا یو سایډ چې دغه کړه دی ماشاءالله سایکولوژیکل چې کوم سایډ دی نو دا ورکی ما او جی نفسیاتی محرکات چې د شعر کې چې د نفسیاتی حوالے کمې دي آی ایم محرومی دا انفیریریټی دا سپیریریټی دا سسیز دی چې د انسپایر کړه دی دا شعر د د خلینا وته دي نو ما ورکی دغه دغه کړی دی ان شاء الله کتابي فارم کې بغا ډیر زر اویلیبل کتاب لتا سن دي دغه کړی پبلش کړی ملان دی خو ما چونکی ما ډیگری اخیسته ها ها صحیح ده او مطلب دا چې عوام ډیر نږدې او غي فیلینګز په حواله سره جی بالکل شاعر خو جی د معاشري نبازي چې هغه عوامو سره نږدې ني او د عوامو سایکی نه خبر ني داغي اٹھنا بیٹھنا داغي ټول ارس نامز اینڈ ریچولز د معاشري کم دي چې هغه ورته پته ني نو هغه خو شعر نشي ویلې شعر خو د شعور نه دی ویزډم چې تعالی کم سیز درکې ان وزن کې خو اني ثینګ کې دی شي ارس کې دی شي خدا خدا داسې دو لاینز دي چې هغه یو انسان ته ویزډم ورکې بالکل صحیح ده نو ویزډم به الله پرووایډ کیږي چې شاعر پخپلا د معاشري د دړکنونو نه د اغي د وير اباوت نه خبري جی نو بیا باغه داسې دو لاینز وای کنه دو لاینز کی یو کمپلیټ یو خبره کول او هغه بل ته ذهن ته چې اپیل کی د ډیر ګران کار دی دا خدادات سره یې او اگزیکټلی بالکل شاعری صرف پالش کوي هغه خدادات سره پالش کوي بالکل دا صحیح ده اندر سے موږ نه سے تاسو سٹارټ کې خبرو کړ چرالي کې نه سین تاسو یې موږ بن په یو را خبره کو جی ساتي راغونا نا سات سورنادي سورنادي راغ سوردي زيات دي راغ تعداد خو داسه معلوم نه دي خو اسه کلکولیشن چې کوم اساس ته ځو کړی نه 4000 نه اباو دي ماشاءالله خو لیکن په مستمل چې کوم په استعمال کې دي نغا لګبګ 85 بلکې د دینه هم کم دي دا د یونیورسل ټریک باندې خبر کوم صحیح پاور لیول باندې خبر کوم بیا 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 بل خبر هم د جید ما ذهن ترل سوري نجیب ته بیا ما ایریږي ما ذهن نو بیا وزي بل دا مطلب کې چې زمونږ د هر یو زمونږ د هر سوبي خپل خپل راګ دی
داسې هم د چې دلته کې کم راګ مشهور دی مطلب پختون کلچر کې یا پختون بیلټ کې زمون کم راګ مشهور دی پنجاب کې کم دی سندھ کې کم دی بلوچستان بلوچستان کې کم دی مطلب داسې دی کنا هر راگ زما راگ دے او زما راگ دے ہر چار راگ دے داسدا ڈیرا زیات ایکسپرٹ چھے نے اسے دتا تے کم نقطہ تا سو پنہ کھڑا جی جی دیتا منگا کلر اف میوزک وایو دا میوزک کلر دی اسے خو اجتماعی طور باندے راگو نہ چدی کنا دا ان لمیٹڈ دی دا لا محدود دی لا محدود دا خوار وار پرات دی صحیح صحیح خو لیکن بیا زنی خوری داسی وی چې داغه ځان ته سو مخصوص آهنگونه وی ستاسو د خبرو په تناظر کې بددا وما چې اوس افغانستان دی صحیح په افغانستان کې زیات چې کم اصطلاحاً کم استعمالی گی راگ بالکل لکه عام شوقیانم رباب او ستار باندې چې کم زیاد داغه هغه ساوند جوړول شي هغه آهنگ جوړول شي جی جی ددا سے مختلف دے خسر پک ز پک یو ٹارگٹ کو ما اوغا دے آساوری ہاں جی آساوری ہاں آساوری آساوری بلوچستان چ دین الت کی چکم عام اصطلاحن کم داغی کم کلتوری کم راگ دے چدا زنانے ہم پکرون کی وئی او چرواہے وئی ناغد سونی او ماروا سونی او ماروا ماروا پنجاب کے چکم بیا کم د کورونو دنانے چکم راگونا فطری قدرتی خوارشی ہوئی دی جی جی ناغا دی تیلنگ او بھاگیشری تیلنگ تیلنگ او بھاگیشری بھاگیشری ہاں سن چ دین داغی خپل بیا یو مخصوص راگ دے چی دا بیا دا دیر وقت خبر نا تقریباً سے 400-300 سال خبر دا چی دا شاہ عبداللطیف بٹائی چکم کتاب لکھلے دے شاہ جو رسالو داغی کے یہاں داغا تفصیل لکھے دے آگے تو ہوئی کویاری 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 ہاں اور زمنگا پا دے خورا باندے پا کوز پختونخوا کے بھیر بھی چیدے نا داغے تاثر بیا زیاد دے داغا تاثر جو نن چکم مونگ رانی والے دے لا بے علم لام رانی والے دے گراؤنڈ ہوتا جوڑا ہوں کہنا دا گنا دے بھی آ کہنا آ یو کنه چې آکار هغه چې آ آ کوي کنه دا دې را غراغواړي کنه رضا کوي کنه انو منګه مور سره غچل کورو ورو بس هغه بهري ته ماحول جوړو کنه چې چونکی زما لګ مين سره لګ لګ شانت مين دا جی او دا مطلب دا چې څنګه د بهري راګ چې کم دي زمونږ په دې سیمه کې زیات تر مطلب دا سنگینګ کې زیات دی باندې بیس کوي جی جی سندرے یا غزل یا ہر رنگ آگا جی جی نو مطلب دا دی چی دا عام شوی نا دی زمان دا دا میوزک ڈائریکٹر دا چکم دا جوڑی جی جی دا ماشاءاللہ چونکہ تا سو دی باندے گریجویشن کرے دے جی جی او دیر کم زمان دی سیمہ کے دا سی اغشتا ڈائریکٹر چی آگا کوالیفائیڈ دی پا خپل دی کار پا حوالی سرا آگے سرا نو مطلب دا دی چې دا خپل تاسو شاګردانو تم کوي او جی زهر خبر دا زما خاص خو تقریبا کدا سي پورا دنیا نه یادو ما جی جی خو تقریبا په ایشیا کې خو زما تقریبا په هر ځای کې زما سټوډنټس الحمدلله شته کوالیفایډ زما کراچی کې زما خپل اداره و سرګم ګایډ میوزیکل اکیډمی انټرنیشنل ماشاءالله او زه داغه پرنسپل و ما ها او داغه نه الحمدلله ما د خورتم ډیر ښه سټوډنټ سره کړی دي صحیح د دانې کرایم چې ډیر خدمت کوي ها د پښتو موسیقي او د پښتو ادب د دواړو ها جی ستاسو خو سوال سر زما خو هغه او دا دا او دا چې کوم راغ دی او دا بوک فارم کې راغلی دي سر ګوره جی خبر خو بیا ډیره کیږي خوشحال شاټ بلګي کنه ٹھیک شو سار وخت یو ختیری لکشانته مونږ چې لکشانته موټم ز مونږه فرش یو کتون کې کم نه دیم لکشانته دي ته انټرټینمنټ ملو شو نالج هم ورته ملو شو بالکل بالکل جی داسې د جی چې زمونږه چې کم د جنوبی ایشیا موسیقي دا ډیره زیاته زرخیه زده دوست نه جی زمانه قدیم نه یو تحقیق دی ز خپلم ریسرچ کوم په میزوک باندې صحیح او د دین علاوه نورم الحمدلله حالې زری دي
بوکس لیکم دو بوکس میں شروع کرے تے میوزک باندے پ مختلف اخبارات کے زما آرٹیکلز راضی زما لیکچر راضی پ میوزک باندے گرد ہم دا شانتے زمنگا موسیقی دا دنیا لکہ لکہ دا ہندوستان موسیقی چ کمدا کنا ندا دا دنیا پ قدیم ترین موسیقی کے شامل دا ددی دریاف دیر تے پخوانہ شے دی تقریبا 2720 3020 لکہ کم تاریخ من سرا پریٹن فارم کے دی خودل تے کہ یو پرابلم زمون سره دا شو چې زمون نه د یورپ موسیقي چې کم ده کنه هغه زمون د زیاته زرخیا زنه ده خو لیکن کمال دار چې هغه په پوره دنیا باندې خپل موسیقي ومنله دا غي چې هر څو جواد دی خو یو وجه پکې دا ده چې هغه سره لټریچر دی موږ سره لټریچر نشته ستاسو دغه کوېشن چې کم ده کنه بالکل صحیح موږ سره د لټریچر ډیر زیات او فقدان دی منګه اوس الحمدلله کوشش شروع کړې ده سملګری زمونږ مخکیم تیر شوی دی منګه داغي تقلید کو چې هغه هم کار کړي خو لیکن دنش برابر دی اوس منګه زما چې کوم سمره سټوډنټس دی یا زما چې کوم لور دی یا زما په خپل علاقه کې چې سمره زما ملګری دی ناغي ته زما هم تک زم میوزیک لینګویج زده سکاو ماغي ته هر کله چې لینګویج راشي کنه جی نه لینګویج سره سيزونه به ډیر زیات آسان شي نمبر 1 نمبر 2 دا چ په میوزیک کول کې او په میوزیک باندې خبرې د ډوړ ډېر زیات مختلف څه دي د خالد ملک هیدر سے هم څه خالد ملک هیدر سے ډېر تکړه ملګری وزم غږی هغه سره 15 کتابونه لیکلو ملګری اوس مطلب اوس ملګری نه دی نه جوړ دی مطلب خو زما سره دغه کې په تن زما سره ملاقات نه لشي ها داره کچ تجارت سره لکشن ته هغه 10 کې ملاقات زم غوشي ما سره دا کانټیکس نشته اس قسم ته کوشش میکړه دی خو بهر کیف سارے گا ما غیو بک لکھلو جی اغه بک لکھ داغین علاوہ داغین بعد دو درے بک چاغه سمرا لکھریو الحمدللہ بیا من سر خپل کسر ڈسکس کر دے پاگے باندے او مختلف راگون باندے پ میوزک فلسفی باندے پ میوزک لوجک باندے میوزک ہسٹری باندے جی اغه دا ڈسکشن زمنگو داغے چ کمینو جاری او ساری زبل چنت خپل خپل فلو بجاری ساتم استاد پ اجازت باندے جی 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 میوزک چونکہ دا یو لینگویج دے او ہر یو لینگویج کمیونٹی دا خپل یو الفابیٹا بھی داغی حروف تہجی بھی زمنگا دا این اوار تر رڈا پورے دا 26 حروف دی ٹھیک دا کنے 26 دا شانتی بیا زمنگا عربی رسم الخط کے چکم دے بیا اردو الف نالا تر یہ پورے تر تقریبا سے 31-32 حروف دی چی دا نور تے منگا درگو بیا زمنگ سر چکم کم تعداد پاتې کېږي فیگرس پاتې کېږي نامون سره دا ریاضی پاتې کېږي د میت اغا چې صفر ور سره کې نو لس فیگرس زمونږ برابرې کې ډیجیټ دی غنی اصل 9 دی دا ټول نه کم اوس انفرادیت د موسیقي دا دی چې د موسیقي چې کوم الفابیټ دا غسر په سره 7 دی وو په دې وو کې پورا هر یو مضمون چې کوم دی کنه غزل دی کور بای دا ک ټپا دا ک چار بیت دا ک بدل دا ک نیمه قاعده یا ک آرکیسٹرا دا ارس چ دی دم پدے کے رد و بدل کی گیا دادا کہ بیا راگونم جوڑے گی دادا کہ بیا دھننم جوڑے گی زمنگا چ کم نن اسکوپ دے پدے وہ سرون واندے با منگا الحمد للہ نن خبر کو دا سے خبر بکو چ کتن کی تے خوند ہم واخلے او چ کم لور دے میوزک شاقین دے چرا گئی دا میوزک سناسی از دکی عام نظر چ دے کنا بور تک ور باندې پوش عام سڑے عام انسان چ عام سماج کم نے اندر سے نن سبا عام سڑے راغلے دے میوزک میوزک تمک کی خوب میوزک خاص مشمل رال کنا نن سبا عام رال پڑھا لکھا تب کرا نہ بہرحال ہر یو انسان تے میوزک شوق تے سر راست چې څنګه به مناسته پروفیسور پروفیسور تاسو کتاب حواله سره خبر کوم تاسو کتاب نمبر اتا وایو دا برته چې تاسو په کتاب کې مونږ ته کم یو داسې ملاویږي چې د غلام محمد قاصر سه بابا مونږ پکې هغه عکس وینو تاسو په هغه کې څه داسې هغه خوشبوئی یا اسنس مونږ ته بسره دي ټول نه پہلا خو د غلام محمد قاصر شخصیت چې دی هغه ډیر کمپلیکیټډ کیونکہ شاعر بھی کمپلیکیٹڈ انسان ہر فائن آرٹ والا ولی چھ اگر خو فطرتی اگر اپروچ وی بالکل بالکل دنیا بل شاعری چ دے ددی تعلق لا شعور سره دے ددی شعور سره تعلق ډیر کم دے اگر چھ یوز ور کشتہ دے شعور او لا شعور کو سے ایکسپلین کو نو ډیر کافی وقت پکار دے ٹائم پکار دے ډیر دے لا شعور سره دے بل لا شعور نہ شاعری رازی نو اگے کی د شاعر د شخصیت مجموعی عکاسی دا غپ شاعرہ کے پرتوی نو دا اغا دا شاعرہ نا دا اغی دا شخصیت اندازہ یو خو عام خلقو نما چونکہ ریسرچ کرو دا اغی دوستان دا اغی فیملی دا اغی اولاد نما انٹرویوز کرو
بل تنظیمونو تتلیم چې کمزې کې غي اٹھنا بیٹھنا کړي وا داغي شخصیت ما ته مخه تک راغلو بل داغي شاعری چې ما سټڈی کا نو هغه مې ور سره میچ کا چې د دې چونکه کم زین راغلیو پاڑ پورا کې پیدا و ډیر اسماعیل خان کې او فیملی دا سی و چې انتهایی غریبا بیک ورډ فیملی کې تاسو ته خبر بتا سبا پوره مونږ ته مکمل کوي مونږ زو بڑی شانتی د میلا د مینه پس بیا راز بیا مونږ راشتن سب سره خبره کو دا وی په کتاب کې چکم رنگونه مونږ وینو د غلام محمد قاصر سے غریبا مونږ ته ایکسپلین کوي د کتاب نوم برا ته مونږ ایکسپلین کوي اچھا تم زم بیا راز جی گران گتن کو دل بیا من گتاستا ہر کلے وایو خیبر سہار پروگرام کی مسر ملمان ناستی گفتگو زم گڈ رزا تخکل روانہ دا شاعری بانی دا میوزک باندے ہم دا گفتگو سر سر بس تاستلا انعام در کو متاست پتہ دا انعام دے چا دے نسا کریم دالخ نہ تاست با انعام ملاوی گی جوسر بلینڈر ہا وتاست ملاوی گی سوال دن من سرا ٹیلی فون من تک وئی دخل زای زے گی نو خپل نو بالکل صفا وئی خپل ٹیلی فون نمبر با کنٹرول روم کی چن کال تاست ٹیلی فون ملاو کین تاسو لکئی صحیح زکہ چم گو بیا تاست ٹیلی فون کو دنن سوال دے قلم او کاغذ را واخلی دنن سوال دے مینار پاکستان چ لاہور کی دے داغی تعمیر سلسلہ کلا پکم سن او پکم تاریخ باندی مکمل شیوا مونږ ته هغه سن هم وای او تاریخ پراته هم وای صحیح ده مینار پاکستان لاہور د تعمیر سلسله کله مکمل شیوا پکم کال او پکم تاریخ باندې دا براته وای او زمونږ نو تاسو خلې د نسا کریم د اړخنه خپل شانتی جوسر بلینډر دا خو سوالو جی تاسو خبره کوله جی نو د قاصر صاحب شخصیت حوالے سره چې ما لغاو کړ بیا ما خپل ریسرچ په دې کړی چې د ادب او د نفسیات خپلو کې تعلق څه دی نو ما په دې باندې ډېر کافی لیکل کړي دي ما دا دغه کړي پروف کړي دي چې د ادب او د نفسیات خپلو کې ډېر گہرا ډېر ژور تعلق دی بیا د هغه شعرونه ما راخیستي دي چې کوم کې نفسیاتي حوالے وي هغې کې ما خولی دي چې دې کې دا نفسیاتي حوالہ دا دی محرومی دا د احساس کم تری دا س نور س سیزونه دی نارسسیزم دی او میسوکیزم دی سیڈیزم دی کنا بلا سیزونه دی دغه کی اواریزم دی کنا ډیر زیات نفسیاتی اواریز دی او اغا اواریز چې اغا زیات تر کریٹیو خلق سرا متعلق دی صحیح جی ہلو السلام علیکم السلام علیکم جمال جی زمان بلا خیل کوچ نہ خبر کوم بی بی او وعلیکم السلام جی مگتا ستار کلے وو جی انجم صاحب کا زمونگا استاد محترم دے او جی تم ڈیر ڈیر سلامو نہ جی السلام علیکم سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام پروفیسر صاحب غلام قاصر صاحب باندې چھ دے ڈیر خبر ہو کے دا بیسیت یہ طالب علم اس پروفیسر صاحب زما یو دو درے داس تپسون دی چھ دے اگے مالا جواب چې دې تاسو په شانت سړی رات د هر شاعر یو پهلو ده د هر شاعر یو هغه د لکه مونږه انګلیش لټریچر کې وګورو کیټس دې ملټن دې ویلیام ورث ورث دې هغه یو شاعر ویلیام ورث ورث چې دې هغه ته مونږه وایو پوئټ آف نیچر یعنی دا د فطرت شاعر دې کیټس ته مونږه وایو دا د بغاوت دا باغی شاعر دې د خپل د معاشرې نه بغاوت کړی ملٹن تا مونگا وایو دا یو رومانوی شاعر دے او ملٹن چھ دے اگر مطلب تے رومان بادشاہ گڑنے کی گی ز دا پتنا کوم چھ دے قاصر صاحب شاعری کے کم پہلو آغا آیا خپل دا معاشرے نا آغا بغاوت کرو آغا دا فطرت سر دا آغا لگاو دا آغا شاعری چھ دا آغا دا فطرت نکاشی کرو یا اگر رومانوی شاعر باندې مونږه د هغه درجه بندی کولې شو چونکه تاسو تھیسس کوي لګیاي د هغه د فلسفه سره تعلق او یا انساني نفسيات لکه تاسو په شروع کې وویل چې د هغه انساني نفسيات باندې ډېر جوړ نظر نو آیا
داغه د فلسفه سره مست ول د شاعر ک د فلسفه سره تعلق نه اور هغه د انساني فلسفه باندې اور انساني روایت باندې اور انساني رویو باندې دغه نظر نه نو داغه په شاعری کې یو خیسواله او داغه په شاعری کې یو پیغام نشی راتله صحیح نظر زما سوال ده دی جی دا قاصر صاحب شاعری فطرت تنستی و رومانوی شاعری و یا اگر د معاشرے بغاوت یا د معاشرے نخپل بغاوت کړو پدې من تاسو چې تھیسس کې کومه نقطه دا سه متاثره نقطه وا چې تاسو دا پی ایچ ڈی او دا تھیسس پدې باندې وکړو زونګا چې کوم بل استاد محترم ناس دے هغه نظم سوال دا د موسیقي په حوالہ باندې زو د موسیقي خالی فین لور مزرے آگے مالکونس چی دے مالکونس پا ایشیا کے مالکونس باندے والے دیر زیاد او تاسو پر راگونو کے اگا وری کنا بادشاہ راگ چی دے اگا بتاسو چاہتا بوائے گی او ایشیا کے مالکونس باندے کار زیاد شوے دے یا بھیروی باندے کار زیاد شوے دے دا یو دا سے سوال دے چی ما خالی خپل دا میوزک سرا اٹیچمنٹ باندے دا سوال کرے دے چې ایشیا کې مالکونس چې دے دغه حیثیت څه دے او پاغه باندې ولې زیات خلکو چې دے پاغه باندې دے کار ولې زیات کړي تاسو ډیر مهرباني جزاک الله الله عزت ډیر ښه سوال دی کوئی نه ډیر ښکلی سوال جی ماشاءالله او کو ما چون کې خپل خبرو کې یو خبرو کا چې د قاصر صاحب د شاعرۍ کینوس ډیر زیات وسی دی دلته اوس مونږ دا ویلی شو کیټس دی نو کیټس ته مونږ رومانوی شاعر وای پښتو کې خاطر افریدی دی حمید بابا دی خدا رومانټیک شاعران دی رومانټیک ورته مونږ ځکه وایو چې دغې د کلام زیاته حصہ چې دی په دې موضوع باندې ده د قاصر صاحب چې در سو پورې حواله ده بالکل شاعر د خپل لیول پورې فلسفي ضرور وي که شاعر د خپل ذهن پورې فلسفي نه وي نو هغه عموم شعر نشي ویلې نو ما چونکه دا سویل کنه د قاصر صاحب شاعری کې چې ډېر بے شمار رجحانات دي ډېر زیات رجحانات دي ورکی او هغه کې د معاشره حواله هم ده هغه کې چې رومانټیسیزم ده تم یوں ہی ناراض ہوئے ہو ورنہ میں خانے کا پتہ ہم نے ہر اس شخص سے پوچھا جس کے نین نشیلے تھے دا اگر اس طرح رومانٹک شعر دے دینا علاوہ اگر خپل محرومیان و ذکر زے پزے کی کیونکہ اگی براٹ اپ چدے دیر زیاد محرومے کی شو والد سے بھی چدے اگلی داغی دا داغ نمخ کی وفات شو او داغی بیا پرورش ہو ایجوکیشننگ او داغا با اگر سیلف میڈ سڑے ہو صحیح نو اگی دا وجی نا دا محرومیان دیر زیادتی وی بل دا اگی چکم مصر کال دیجی سال دپارا تو سپلی یا خبری آت ساتھی ہلو السلام علیکم السلام علیکم شازما وعلیکم السلام چنگ رہی نجیب سے تاسو بلکل ٹک ٹک تے نجیب سے تاس تو بھائی تاس سنگئی نجیب سے بلکل ٹک ٹاک تے دیر سلام ہونا تاسو تو تولو تا وعلیکم السلام وعلیکم السلام ما سوال جواب در کول ہے جی بلکل را کئی جی جی 21 اکتوبر 1968 سے کمپلیٹ سکتا ہے صحیح صحیح دمو غبستا سس مونږ ستاسو جواب ځان سره ولیکلو تاسو خپل نوم خو یې نوم څه دی دی زینت خبر کوم ډیر اسماعیل خان نا اوکے ټیک تا تاسو نوم شامل شو صحیح شو مونږ شامل کجی کو نه دی کی تاسو نوم شامل شو ډیر زیات تمنا جی جی راشد صاحب بازی اشعار د قاصر صاحب دی لکه خوشبو گرفت عکس ملایا خوشبو گرفت عکس ملایا اور اس کے بعد میں دیکھتا رہا تیری تصویر تھک گئی گرو جی دا شیر چی دے کنا یو صاحب زوک سڑے پہ پوئے گی عام خلقو دا پارا دا شیر ایکسپلین کول یا ڈی کوڈ کول والا گران کار دے زکر چی دا دی پشا دا قاصر صاحب چی کم سائی کی چلی گی کمپلیکیٹڈ ذہن لکا بل داغی شیر دے چی سو گئے سارے مسافر منزل محوے سفر ہیں سفر سفر کو مسافر کی وہی سو گئے سارے مسافر منزل محوے سفر ہیں پھر بیاز راہ گزر میں آہٹوں کا رد جگا لکھ اس ددی پشا چی کم سائی کی دا کم ایکسپلینیشن دے کنا نو اگر دیر زیت کمپلیکیٹڈ دے ما چونکہ خپل تیسیس کی دا کڑے دے خو پا شاعر قاصر صاحب بانی مونگا زما پا خیال چی یو ٹیگ مونگا پہ بانی نشو لگو لے لیبل چی دا فلانے شاعر دے دا اگی پا شاعر ہے کی
بشمار چې سونه زندگی وسیده اغه عمر د قاصر صاحب د شاعرای موضوعات وسیده ماشاء الله زما په دا ریاکشن دی صحیح انور صاحب دا هم زمان مولا خیل صاحب سوال خو جی او زب دا سوال ما زمان مولا خیل صاحب ما کول دا سوال غوین خو چونکه راشد صاحب ناشته نمونګه خلک زمان مولا خیل صاحب سوال چې کوم دی غډیر زیات مطلب تلل شوی او ډیر زیات معتبري او جی او جی غواړی ته دوی تلل شوی سوال دی او زماغه چې کوم دین هغه بداسي و چې لکه ما په پاره کې ټوکړي ټوکړي کول بارل نن لخل سي زماغه موګه چې کوم هغه مان لاړه با زما خپل سال بیا کوم خور سره سره تړل شي دا ويم چې لکه مونږ با کم یو سیس تلکه یو زدا خبره کوم کنه غوي خداوي چې بادشاہ راګ به مونږ ستو چې مونږ تان سين زیات دغه کو پی جنو کنه چې به دا راګ چې وکاله باغ شروع شو نو خام خاصنا سبو شو جی یا به اورو لگی دو باران بو شو مختلف د سیزن دی چی تاریخ کوم متوای ولکه زدا خبر کوم چې زرسانګه کلا وای چی زما د غورنو پنا یارا جی جی اغا چراو نسی بیا مونږه یا قربان لکه دا مختلف د دی بیا یا غلام علی سی خبره کوي ای یاری خپل دغه کې انداز کې ری لګی نه ری چی هم کو کس کې غم نے مارا یہ کہانی پھر سہی کس نے توڑا دل ہمارا یہ کہانی پھر سہی دا کم کم راگو نے دی ماشاءاللہ ماشاءاللہ زما مرے خراب لیکن ما بلن دی انور سے نہ بلا تو جی شاگرد تو سنگے شو جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ تا تو مجھے تم کا افتخار ہے جی تا سے بات او دا کریڈٹ تم تا سو تزی چ داڑو بیزل نو واور دا داس اج یا ما سر دا دل چاند کیمسٹری ملا دا جی من کا پر کے سر کیمسٹری ملا دا دا ماشاءاللہ مزاجم سریل دے او مریم ماشاءاللہ سن دا اچ کم سوال شو اگے حوالے سرا ہا جی اگا داس دا کنے جی چے دو اڑخنو بنے بزاد ڈیوائیڈ کما ٹھیک شو یو خو دغه محترم غختنه داوه چې د بهروی او د مالکونس مالکونس د استعمال په اړه کې جی او جی دوړه راګونه مستمل دي استعمال شي وي دي هم په کلاسیک کې هم په غزلیاتو کې هم په فلمی دور کې بهروی چې دنه دا چونکه دا یو گراوند دی گراوند دی او دا سمپورن راگ دے سمپورن مراد دار چے پدے کے وہ واڑا سر نٹول پکے لگی سارے گا ما پا دھا نی کمپلیٹ سیٹ پدے کے استعمال ہی صحیح او مالکونس چے دینا دا تے پینزو سر نو راگ دے پدوڑا کے بنیادی فرق چے کم دینا غدا دے حالانکہ مالکونس چے دینا دا ہم بہروی سرا احاطہ لری دا هم د بهر وینا اوته یو راګ دے دا کچ دے ٹھاڑ چ کم دے نو اغه بهر وی دے او مالکونس چ دین بیا ځان جدا راګ دے مالکونس د پنزو سور نو راګ دے ساگا ما دھانی سا یہ نه رخب او پنچم پدے کے استعمال نه دی منګه سارے گا ما پا دھانی دا و شو د دین منګه ر او پا لرک نی ساگا ما دا نی نو دا د پنزو سور نو راګ دے دواله په خپل خپل دی باندې استعمال شوی دی په لکه څنګه چې ما د دینه مخکې ارزو کو کنه چې په غزلیاتو کې هم او په فلمی دنیا کې هم په کلاسیک کې دغه اغبل سوال چې کوم په دې بوس مونږ راځو په دې به مونږ اوس ان شاء الله پریکټیکل هم کوم بالکونس باندې په بیر وی باندې خو دغه اغبل کوشن چې کوم کنه چې یاره بادشاه راغ بادشاه راغ څنګه چې تاسو وی کنه چې په راګونو کې خو لکه داسې ډیویژن نشته دا دار چا خپل یو مزاج دی ګوره جی د چا بنډه خوخي پچا باندې صاف ناراضي بالکل صحیح یو مثال ده کنه جی صحیح صحیح دغه شانته نور بلاشه حواله کیږي هر هغه راګ چې هغه د کم انسان مزاج سره برابر وي دغه سایکو سره برابر وي دغه نفسیاتو سره برابر وي دغه کیمستري سره برابر وي دغه نظریاتو سره برابر وي کم ټیم چې پاغه باندې کیفیت دغه راګ تاثیر را پیدا کو جوړ شو اغه دا غدا پاره بادشاہ را نمبر 1 صحیح نمبر 2 زمخه زم دې زنه شروع دا بیا دې زنه کوم نجوم غزو لکشان وړي غنه معافي سره معذرت سره ډېر بخنه سره معذرت سره مونږ جی وړي شانتي د ملت تاسو هیڅ ته مزه مګ بیا راځو نور مې ډېر خول خول خبرې کوي جی
اتنے مخلص بھی نہ بن جاؤ اتنے مخلص بھی نہ بن جاؤ کہ پچھتانا پڑے لوگ اخلاص کو ٹھکرا بھی دیا کرتے ہیں ہم کو کس کے غم نے مارا ہم کو کس کے غم نے مارا یہ کہانی پھر کس نے توڑا دل ہمارا کس نے توڑا دل ہمارا یہ کہانی پھر صحیح ہم کو کس کے غم نے مارا یہ کہانی پھر صحیح دل کے لٹنے کا سبب پوچھو نہ سب کے سامنے دل کے لٹنے کا سبب پوچھو نہ سب کے سامنے نام آئے گا نام آئے گا تمہارا یہ کہانی پھر صحیح ہم کو کس کے غم نے مارا یہ کہانی پھر منګم بابي د موسم په ذات کرا غريو مبارل خدمت دی کوي انا دا پختو یو ته پد کنه چې نیمه بیم نیمه بنه ما دومره بیم چې بپتا خوشاله و ما ما ماشاءالله ماشاءالله امشلری د پختو خدمت کوي د میوزیک خدمت کوي دیٹ از دیٹ ګران کار دی چې میوزیک پویدل د میوزیک بٹن مې تاسو د میوزیک خبره کولا مونږ هم دا خبره کوچ راوی لکه دا به مونږ څنګه ایکسپلین کوو مونږ ته به څه پته لګي چې دا هم دا راګ دی ښه جی ښه د دې لپاره به تاسو لږ شانتې توجه به زما طرف ته مرکوز کړئ جی جی او کیمرامین ته به زه لږ شانتې ریکویسټ کوم چې دا بورډ به ماته لږ شانتې ایکسپوز سنگین بورډ چې کوم دی هغه به لږ ایکسپوز کوي تاسو چې زمونږ خلک څومره هم دي چې هغه ته هم پته ولګي چې په هارمونیم کې کم یو بټن چې کم دا او کم یو دغه چې بلبغا سپینه د کتور ا دې ته موږ سوي جی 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 سر نه کم یو رانی سی جی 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 انجم صاحب بابي او پروفیسر ته جی جی چونکه د دینه مخکمه ارزو کو چې میوزیک چونکه یو سبجیکټ دی یو لینګویج دی بشک د دې مناسبت سره ټوټل خو انفرادی کم سر نه دی اغه وو دی بالکل دا غي نمونه دی سا ر گ ما پ د ن دا و برابر شو بیا د دې وہ سرون کے دو سرون سے کم دی سا او پا یعنی ایک نمبر او پانچ نمبر دا چدی دا یو یو دی دیتا قائم سرون ہوئی باقی دا وہ نہ چے منگا دو کو پنزا پاتے شو دا پنزا سرون سے کم دی رے گا ما دھانی دا دی بیا سوری دو دو جوڑائی دی دا دی دو دو شکلو نا دی نو دو شکلو نا اغشو او پانچ دنے دس دس دغه شو دا ټوټل بیا بارہ شو اوس د بارہ سرونو دا دیتا وای سپتک پنګرزه کې ورته وای اوکټیو دا د دولس سرونو یو سپتک دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 دا 13 بیا په یو باندې حساب دی اوس په دې کې سمره د دنیا راګونه او راګنه چې کم دی هغه هم په دې کې قید دی هم په دې کې هغه واضح کیږي او پاره کې د دې هغه انګونه جوڑے گی دا منز والا کمائی سچ دا دا چ کم دا دا ٹوڑ دا یو دا جی دا یو دا یو دا دوا او دا درے صحیح صحیح دا انسان آواز مطابق د دې دا چ کم بناوټ دی دا شی وی دی دا ٹوٹل هم یو دی
خدا آواز سے کمے دا اس درند بیس دے سانی دا پا سانی دا پا او مگا شے دے خدا کیندا بدا شان تے بیا برا شار صحیح یعنی بیس مڈ او ٹیپ صحیح درن درمیانہ او نرے نرے ٹھیک شو کنا خدا خوش ہوں اس پدے کے چکم دا بھیروی منگ چنن کما پکم راگ باندھے خبر ہے کو پاگا بھیروی راگ کے چونکہ سمپورن دے وہ سرونا پک استعمال ہے گی پدے وہ سرون کے سلور کومل سرون دا منگا پا بھیروی کی استعمال ہے گی رے گا دا او نی دا سلور کومل چو رے گا دا نی دو دا منگا قائم شو سا او پا سلور او دو شپک شو یو سر وم چتم کم پاتی کی گیا اگا مدم دے اگا دے ما شد شد مدم زبل چنت دے دے وضاحت دا سوکل چم کرا بیا اور پہ سمپل سمپل را دا ما سادہ سادہ سا رے گا ما پا دھا نی دادا منگا یو سائڈ پورا چھو دے تک تو وہی آروہی دا میوزک پہ جبا کے دیتا ہوئی آروہی یعنی تک اس بہ واپس ہی راجو سا نی دا پا ما گا رے سا یعنی ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ بیا آٹھ سات چھ پانچ چار تین دو ایک دا تک اور آ تک شو اس درجہ انگ ساؤنڈ پخپل حل ہوئی چھ بھیروی یما اس گورا پا بھیروی کے منگیو دے خیبر ظلمی دا پا بھیروی کے دے د خیبر ظلم پختو زمونگ شان دے منگ پختان یو پا وطن مزان قربان دے سمرے یعنی دا زمونگا یو قسم تا د پختو یو شناخت دے بخانا غالا ما اوریدون کو کتون کو مرے زمان خراب دا خو بہرحال جذبہ زمان صحیح دا زبا جذبہ باندے لگیا ہے ما دا سمرا یعنی اس یو عام غنتا کے زمنگ یو اولسی غنتا کے یو آہنگ دے پا بیر بھی کے زیادہ ٹپے زمنگ چکم دی قدیمی اگا پا بیر بھی کے دی خواہ لال شپے خبر تکم اس طور ما لروڑا تازہ تازہ گلو نادری سرور ما لروڑا بیر بھی ستا د دو رز اس پر لے وہ ستا د دو رز او گلونا عظم صاحب خزما پزڑ دیکھے خل د ہمیشہ میں زخمنا بھیروی لگ لگ بس سٹاپ کو پروفیسر سے سربم خبر کو کنا خو اس دادا بیروی اگا ورکوٹ گونتا کی انٹروڈکشن یو شناخت منگو شو پدے بانے بین شاء اللہ تعالی چھ مخکم خبر کو مالکو سم لک شانتی دا چیک کم کنا اگا محترم خبر کڑے وا اس مالکو سا سنگا چھتا دینا مخکم آرزو کو چھ اگم زمکی دا بیروی دا خو دا بیروی نا منگا رے رے اوپا دا دو نوٹس منگا کٹ کے یعنی دو نمبر او پانچ نمبر بٹن تے منگا لرے کڑا چدا تے منگا لرے کڑا باقی منگ سر پیندا پاتی کی گئی سا گا ما دا نی سا سا نی دا ما گا سا دا نی سا گا ما دا نی سا سا دا دا نی دا ما گا گا ما گا گا ما گا سا سا دا نی سا گا ما دا نی سا نی دا ما گا سا دا اس منگ سرا مالکون سرا ہو چونکہ دا بیروی راگ نا دا بیروی ٹاٹ نا منگا دو نوٹس سکپ کرل ریکھب ایک دو نمبر اور پا پانچ نمبر دا تے منگا لرکڑا منگ سرا جکم پیزن نوٹس پاتی کی گی اگا منگ سرا دا مالکون سپا شکل کرا لے اگا آنگ سرا دا مالکون سرا جی منگ سرا سوکتی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام خبر خبر
جی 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 تاسو څنګه یې خیر دی خیر دی الله پاک تاسو خیر باجی شکر دی شکر دی جی د سوال جواب را کوي 21 اکتوبر 1968 صحیح صحیح شامل شو جی جی ډیره مهرباني خوشاله اوسئ جی ډیره مننه جی زلبیا مونږ تاسو ته هر کله وایو د نسا کریم د اړه نه چکن سوال مونږ ویلې مونږ ته دوه ټلیفون راغلو په قران دادی کې دا دوه پرچی دي دا شامل شوی دي او زبا خواص کوم پروفیسر راشد حسین سپ تاغي به یو چې تاسو وایو چې دا کې نو بیا خلک ګیلې کوي تاسو ته مبارک الله سن سن تاسو وایي تاسو وایي خپل وایي زینت او زینت شکر جی شکر دی زینت تا تړي ډېر مبارک شه د دې ډي آی خان ته ټلیفون کړو دې ډېر زیات زله شرکت کړ دې او هر زل دې صحیح جواب راکی او دا دې چې کوم قران دازي کې پاتې شي دې پرې ته هو بس زینت دواګا نه تاسو ډېر ډېر مبارک شه زینت تاسو ته تاسو ان شاء الله ډېر زر کال راشي موږ به تاسو ته ایڈریس والو د خیبر د اړه خو د نساء د اړه خو د خیبر ټیم به تاسو راړي او د نساء د اړه خو تاسو ته د نساء کریم د اړه تاسو ته جوسر بلندر چې کوم دې دا ډېر ډېر مبارک شه شاعران ادیبان قاصر صاحب دی یو مرکز تقریباً سکسٹیز لیٹ سکسٹیز یا مڈ سکسٹیز نا اردو سائنس بورڈ پشاور دا خو چونکہ یو خو باغی د اردو بکس بے دغه کولو اردو والے سر بے خدمت کولو چونکہ دا چی راغلے ہو نو دا د ټول پېښور د شاعرانو ادیبانو د اردو پښتو هندکو د دې مرکز جوړ شو او دینا ډیر غټ غټ نمونه داسې لکه اشرف بخاری صاحب خاطر غزنوی صاحب فارغ بخاری او موجوده زموږ چې کوم ادبی مشران دي پروفیسر ناصر علی سید نذیر تبسم مشتاق شباب صاحب دغه سی عزیز اعجاز یوسف عزیز زید دا ټول چې دی تربیت د دې حل کارواب زوک او غلام محمد قاصر د دې تربیت او د دې ناسته ولاړه بچ دی دغل تکیو مختلف فورمز بو ینگ تینکر فورم بو او حلقہ فکر و نظر بے حلقہ ارباب ذوق شروع شو حلقہ ارباب ذوق تر اوسه پوری را روان دے زو داغی جوائنٹ سیکرٹری میم ماشاءاللہ نو دی زے چی دے د ډیر شاعرانو ادیبانو دغه وکا تربیت کو ډیر خخ شاعران ادیبان پروڈیوس ک حتی چی فراز بم دل تکی کلا نا کلا راتلو چی په خبر ته براو ته بهر نه بخلک راتل هغه چونکه اوس هغه زه ختم کړی شو هغه اردو ساينس بورډ دفتر هغه د مقتدر قومي زبان لای ورکو د غینډری کو او هغه ټول نه پہلا کار داو کو چې یو دفتر دی کراچۍ کې یو کوټه کې یو لاهور پېښور نو هغه پہلا دا پېښور والا دفتر چې دا ختم کو شاید چې د دې صد بجټ مسله یا د کفایت شریه پالیسی وی او پټول زما چې سونا دغه سره شاعران ادیبان سره تعلق دے نو پاگی کی یو خفگان دے زکر چی دا مور دین 50 ایرز دی ٹیبلو باندے خلق ناس تو غٹ غٹ نمونہ او ڈراما رائٹرز غٹ غٹ شاعران دا خو بلکہ کلچر ڈپارٹمنٹ سا پکار دے آو جی نو اگا سینٹرو چی دے اگا جالا ویو اگا جالا چی دے اوران شوا نو شاعران دی مانوس دا سی فیل کئی لکا بالکل یتیمان یسیران مطلب بغی کرو کور شو مونگا بالکل پختو جبا کیوائی کنا کرو کور شو یو طرف شو بل طرف شو نو دا پدی باندې چې دغه موږ ډېر د خفګان اظهار نه دا خو پکار دي چې دا دغه کو کنه تاسو د پروګرام په وساتت سره چې د دې د غم وکړي شي او دې باندې خو بوکس چاپ کول ایون دا سه بوکس به چاپ کول چې هغه مخبل خپل سټوډنټس ته ریکمند کول چې ورشي یو اردو ساينس بورډ کې اویل فرنګي اسفیه دی چاپ کولا تسکه نفس اسلامي دغه سره
نفسیات باندې بوکس قواعد اردو باندې خخ بوکس چې هغه د سټوډنټس او د ټیچرز دواړو د پر ریفرنس بوک درجه وا نو دا سټوډنټس بزی او هغه نه کی دغه نه به لیکویټی ته بور پسی جو لاهور ته بور پسی جی دیزی کی به ایزلی اویلیبل وو نو یو دغه نقصان شو بل د شاعرانو جالا اورانه شو نو مونږ خفایو ما تیر ورځو کې یو پروفیسر ناصر علی سید صاحب کالم کتلو آج کی چغی پہ باندې کالم لکھلو یو شیر عالم شنواری صاحب چھے پہ ڈان کی لکھلو جی جی نو دغه کدا پنجاب کی یا بل زے کی وے کنا نو بیا ډیر زیات وا ویلا وا خو چونکہ زمونږ دلته کی پرابلم ډیر دی نو مونږ چې دې پدی باندې سخت سو خبر نه کوي دلته او جی افغان اظهار د حق ته غختو د پاره خلق چې کم دین هغه س خلق چې کم دین او بالکل لکه چې زما په شانتي خلق نه هو بالکل راشه بس راو دانګي او چې باز خلق چې کم دین هغه جی کی جی ملاوي جی سر تاسو ټیکي جی سر تاسو ټیکي دا جی سر مان نه کیږي چې تاسو ټیک نه دي ته منافقت دا نه شم کوله چې سو ټیک تینم تر سټ ټیک ټو ټیک نه زم نه ته ټیک نه خپا کیږي نو خپا دي شي بس الله دې لوچې موږ څه کو او غلط ته نه چې غلط ته نه او غلط دي نو دا ډیر خلک داسي دي چې غږ جی سر والے جی سر والے او جی سر والے خلک چې کم دي نو هغه مخ ته ناراضي ها جی قاصر صاحب والی سر ما ته دا ټول خبر را یاد شوي نو ما ویل چې دا پروگرام دې ستاسو دا ډیر خلک تاسو دا حکم ز دا شی ټیبل کوم کنه نو خبر چې دغه مکړی شي ډیر زیات باندې ډیر کول بالکل د معاشره ډیر هارد شي بالکل دی سافټنس د پاره د کلچرل اکټیویټیز او فنونی دا اقدام اغستل دا ډیر ضروری دی ډیر ضروری بالکل جی انور صاحب نو سره ناشته مستر بلکې زه بداوم پلیز نجیب صاحب چې چونګې موږ سره کم ټایم پاتې دي نظام چې لکه تاسو نن چې کم هغه دی براوی زمونږه راګ دی بهروی بهروی جی بهروی بهروی راک چکم دے هغه بتا سورانی سے زب وائنڈ اپ پدغه باندې کوم چې خلکو تلګه پتو لګي هغه کې بمو ته تاسو خیر تاسو आवाज دغه خو خیر دې خبر انده لګ لګ جی عمر سره خیر بالکل مونږ بتا سره مدد کوو جی یو اصلاح لګ یان ته کور غړم پروفیسر دې اپنا دا پارس بخاری نوم تاسو یاد کړ کنه جی دا د پترس بخاری او د زیډ بخاری سکید نه جی دا دغه نو هم اثر وو خو رشتہ ہے آئی تھنک چاہیے خونی رشتہ ہے نا اس خونی رشتہ ہے دا خبر برابر دا صحیح دا صحیح جی زڑے بخاری جی دا پترس بخاری رو رو کنا دا دا پاکستان براڈکاسٹنگ کارپوریشن نو لمبے ڈائریکٹر او اگا ہسٹری خو تان جدا ډیر غټ وخت واڑی خبر دچ بیا کرا پارٹیشن نه بعد چې کدرا غه کراچی کې جوائننګ کوم به سټیشن ډائریکٹر رو دا د پمیزوک باندې ډیر غټ دستر دو د بوکس هم لیکل د پمیزوک باندې او دغه بڑے غلام علی خان سره کمبائنڈ پروگرامونه کول زیرو بم ماشاءالله او جی دیبا یوزه پروگرامونه کول او ډیر قابل شړیو او دام زمونږ دی خوره ته دا کریډیټ حاصل دی چې پترس بخاری او زیډ ای بخاری جی ذوالفقار علی بخاری جی دام د دې په خوره سیمه سره تړاو درخه جی زمام چې تاسو زمونږ راګ چې کم دی غلګ اوپن شي راشي خلکو ته پته ولګي د پروفیسر راشد حسین سمو ډیر زیات شکریا ادا کوم یار نو سم هم تاسو شکریا ادا کوم او زم چې لکه ان شاء الله موږ به بلی شروع پر نور ملمنو سره یو تاسو موږ خپل دواګان کی یاد ساتي او انور صاحب تاسو به راګ رانی سي ډیر زیات مننه سبا باد گزرے پچمن دیا کا بیوی رو بھائی پچمن کے رنگا رنگ گل نوا کا دینیا سے خبر لنیا زچے نیا سوی دستر گو بلا واخلم نیاز پما کا دکوٹے نا کمل کرے ویلو نو بیر وچ کم دا صدا سوہاگن راگنی ددا دا راگنی ددا صدا سوہاگن دیتے او کریڈٹ حاصل دی چ دا صدا سوہاگن دا
زدخ پلا بخت چا ز زنخ پلا بخت چا بت فریاکلم چی پرون یہ راتم خون نشاکل Gare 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 mama gama gama papa mama mada da bada pani ni nani da sa sa za za nakhpala vakht chawat faryat klam che parun ye ratam kho nan زو خوشحال کمزور نیم چه بڑار کلم بس پجار ناری وهم بس پجار نارے وہم چی خلے راکڑا